السلام علیکم، زه محمد خان او تاسو ګورئ پښتو کوکنګ وت حماد. یو مرګری ته پوس کړی دی چې حماد بھائی را روان غټ اختر دی، مټن قورمه به څنګه تیارو ریسټورنت سټایل؟ نما یو کړی اغستې دی، اوس په واچوم په دې کې یو کپ اویل، دلی بور کم دو منټه، نو دو منټه شوې تاسو ګورئ موږ سره اویل ګرم دی. د اویل نه پس پس په دې کې واچوم دو پیاز، دا دو پیاز دی نارمل سایز پیاز ما نری نری کٹ کری دی، دا شان پکتا سم سے وہ ہے دو منٹ را پارا نتا سو گرے دو منٹ بس دی معمولی شانتی کدر چینج شوی دی دز ایک بزوا چون پدی کی تیز پتا او دوا تور الاچی. تور الاچی ز ہمیشہ د غوخی کچ کم خوندی د اغی د لری کی دور پار استعمالوم لشانتی بدا مکس کی. نتا سو گرے مون سر پیاز کلر لشانتی چینج کړی دی، اوس په واچوم اوگا او ادرک د دې پیسټ ما جوړ کړی دی او لشانتی به مکس کوم د یو منټه لپاره چې کوم د اوگا ادرک تی دمو سره په دې پیازو کې سره شي. د دې ځکه واچوم اوس د غټ سروي دوه کیلو غوښه دغه شمه تاسو دا مکس کې چې په دې اوږه ادرو کې او په دې پیازو کې موږ سره د غوښه لږ شانتې سره شي. اوس په زه سره کېدم د لسو منټو لپاره او لس منټه پس تاسو بیا ګورم. نو لس منټه شوي دي، تاسو وګورئ موږ سره د غوښه سره شوې ده او دی په لسو منټو کې خپلې اوبه هم وچې کړې دي. اوس په زوا چوم د ټماټرو پیسټ، دا سلور ټماټر دي نارمل سایز او ما په جوسر باندې وخلی دي. قورمه کې به موږ همیشه ټماټر په جوسر باندې وخو چې موږ سره بالکل زبردست قورمه راشي. اوس په دې نه ورکم زه پنځه منټه او پنځه منټه پسې زه ګورم. نه تاسو وګورئ موږ سره ټماټر سره شوي دي، یعنی د آیل چې کوم دی نه ده د ټماټر سره راغلي دي. لږ شانتې به دغه شان مکس کې. اوس پکې زه واچوم په دې کې مسالې، نو نیم چمچ سور نری مرچ کې به دې کې موږ استعمالوو، یو چمچ مالګه پکې زه استعمالوم. مالګه تاسو د خپل ذائقې مطابق لږه یا ډېره استعمالولی شي. او نیم چمچ هلدی یعنی کورکمن دا شان اوس په دا موږ مکس کو پوره د یو منډه لپاره چې په سالن کې چې کومې دا مسالې دي دا پور حل شي. او زه به سر کېدم د پنځو منټو لپاره. نو پنځه منټه شوي دي، زه دا ګورم تاسو ګورئ موږ سره د غوښې دا مسالې ښه صحیح اغستې دي. مزید به د یو منټه لپاره مکس کې. اوس په واچوي په دې کې یو ګیلاس اوبه. که تاسو پکې سالن ډیر کول غواړئ نو تاسو پکې بیا اوبه د یو ګیلاس ته سیوا هم استعمالولی شي. سر کې مې دا تیز پتا چولی و دا پتا لري کم ځکه چې د دې کوم خوشبو هغه لري دې پرې خود ده. او سر به کېدنه درې منټه لپاره، درې منټه پس زه دا سر لري کوم د دینه نمو سره دې مچ پکې یو ګیلاس اوبه چولی وي هغه دې نیمې کمې کړې دي. دې ځکه زه واچوم اوس یو کپ ماسته. ماسته پکې ولې استعمالیږي؟ په قورمه کې موږ سره قورمه ټینګه راځي او د سالن کلر موږ سره ډیر خوندور هم راځي. مکس پې کې د درو منټو لپاره دغه شان چې دا ماسته پکې مکمل حل شي. نو تاسو وګورئ ماسته حل شوي دي. اوس په زه په دې کې مزید چې کومې مسالې پاتې دي دا واچوم. نیم چمچ قورمه مساله، نیم چمچ ګرم مساله په دې کې استعمالیږي او یو نیم چمچ په استعمال کم اوچ دانیا. اوچ دانیا به موږ ولې ډېر استعمالو؟ د قورمې چې کم هغه ټینګوالی دی هغه به دې سره راځي. څومره چې دا موږ ډېره استعمال کړو دومره به موږ قورمه ډېره ټینګه راځي. ور به کم دی له دوه منټه، نو دوه منټه پس زه دا ګورم موږ سره الحمدلله چې کومې مسالې موږ په دې کې واچولې نو دا یې هم اغستې دي.
تاسو ته اوس خیمه چې د کورمی ټینګوالی به څنګه وي تاسو ګورئ دا ټینګوالی دی بالکل دا زموږ په کارو او سر به پرې کېږدم زه ګیس په پسې بند کړم نو دوه منټه پسې زه ګورم ماشاءالله ماشاءالله د مټن کورما نه ماله ډېره ښکلې خوشبو راله تاسو ګورئ د کورمې د کلر ته تاسو ته به اندازه لګي چې د دې ذایقه به موږ سره څنګه راغلي الحمدلله ریسټورنټ سټایل کورمه موږ سره تیار ده د خوشبو لپاره او د ذایقې لپاره به زه واچوم ادرک نری نری مې کټ کړي دي او دا شان به پیدا زه واچوم الحمدلله موږ سره ښه زبردسته مټن کورمه تیار ده که ستاسو زما دا ویډیو خوښه شوې دا لازم خپل ملګرو سره شیر کړئ او تاسو ته درخواست دی چې په روان غټ اختر کې مټن کورمه په خپل کور کې ځان ته ټرای کړئ اوس راکړئ مالې اجازه د الله پامان